او سره ته ویم نه زه ډبل زیرو ته غوسه یم، دا ته څه نه یم، دلته ودرېږه. توجه، ته د مازدیګر مونځ د جومات ته رالې، ټیک ده؟ تاسو په خبرې ځان پوه کې دا دې مې ستاسو د پوهېدو دپاره ودرو. مولنا سعد حقانی صاحب لومبی رکات م وکړه، دویم وکړه، درېیم څلور رکاتونه یې وکړو، خدا حضرت صاحب یو رکات کې م نه و، لیټ شوی و، چا راټینګ کړی و کور کې، نه را پرېښوده. اپ هغې تاسو پوهېږئ، ته چې جومات ته رالې ړومبی رکات هم شوی و، دویم درېیم څلور، ته ړومبی رکات کې م نه وې؟ وایې وې ړومبی رکات کې م نه و، مه وایه نه وم، وې په دویم کې م نه وم، وې په درېیم کې م نه وم، وې په څلورم کې م نه وم، نه ته چارته وې. توجه دې رکعتونو کې نو دا درې سورتونه چې نن پاتې شوي په دې فلسفه ځان پوه کا، او دا فلسفه چې چا ښکاره کړې ده دا ټول کائنات هغه هستې ته امام اعظم امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وایي. هغه امام صاحب خلک په واشنگ مشینو په پرجنو باندې لیکلي په بازار کې وی، نام ہی کافی ہے. زوائم دا امام اعظم سے نام ہی کافی ہے، وائے نام ہی، نام ہی، نام ہی. امامان منے کہ منے جوڑ جوڑ زان زان لمنزو نہ کہوے، امام ہم نشتا، وایا نام ہی، نام ہی. دے پڑھوں بھی رکات کم نو، دویم کم نو، دریم سلورم کم نو، دے امام سر پا قائدہ کی شریک شو، پس کی شریک شو، پس کې شریک شو. و چې یو کس په لومبی رکات کې م نه و، په دویم کې م نه و، په درېیم کې م نه و، په څلورم کې م نه و، او امام سره په قاعده کې شریک شه تحیات کې، وایي د جمع ثواب ورته میلاو شو. رکعتونو کې نه و، د جمع ثواب ورته او تاسو په سورت بقره کې م نه وې، سورت آل عمران کې م نه وې، سورت النساء کې م نه وې. توجه توجه، پنځه لسمه سپاره ختمه شوه، بیا هم تاسو نه وې. شلمه سپاره کې بیا هم تاسو، یو کم دیرشمه کې بیا هم تاسو، خو آخري درې سورتونو کې، آخري درې سورتونو کې دا اوس له راتلې اوس رالې تماله، هغه ځان لړ راوښکه، ټول قرآن ختم کړ. دا درې سورتونو کې تاسو نه وې، دې رکعتونو کې نه و، قاعده کې شریک شو، ثواب ورته د جمع میلاو شو. او مسلمانانو توجه، تاسو په ټول قرآن کې نه وې، درې سورتونو کې شرکت وکړو، الله ټولو ته د پوره د قرآن ختم ور نصیب کړو. دا سورتونه زما او ستا لپاره پریښې دي، د علما مولیانو سره زما او ستا د ثواب غم دی، د علما سره زما او ستا د اجر غم دی. ته چې خوله پاکه پا مولای پاکے خبر چکے پا مولا پسکے، توجہ دی مولا سر زما استاد اجر و دا ثواب غم دے، توجہ.